د یو وخت کیسه ده چې په یو کلي کې د هان په نوم یو ښکاري اوسېدو. ده به د مارغانو ښکار کولو. مارغانو ته به یې جال خوره او په دکه کې به یې بیا مارغان رانیول. یار نن خو مې لبیله دوه مرغې ونیولې، په دې څه خو زه مړه، دا دوه به بازار ته یوزمو، دا دوه به خرڅ کړم، ګزاره به وکړم. بیا خان دکه مرغۍ را ونیوي او د بازار خوا ته روان شي. ولته بازار کې یو طرف ته کینی نو خان خوا ته یو ګاک راشي. یا لکه یوه مرغۍ په 100 روپۍ خرڅې. خانجي، دا مرغۍ خو زه ځنګل کې ډېر په سخته باندې رانیوم، او نن مې هم دا دوه مرغۍ رانیولې. نو یو ماغله هم دا دوه واخله، دا به تاله ډېرې ارزانې درکړم که لږې دي. صحیح ده، دا خو به زه تانه واخلم، خو دا هم زه تا ته ویم چې ما سره 200 روپۍ دي، په 200 روپۍ به یې درنه واخلم. دا څه وایې، ستا دماغ ټیک دی او که نه؟ دا ولې تا ته 200 واله مرغۍ ښکاري؟ دا زه تاله نشم درکولې په 200 روپۍ. ما ته ښکاري چې ستا دماغ خراب شوي دي. دا به تانه څوکم وانخلي. دا خو ما ستا غریبې ته وکتل او راغلم، ویل تانه به زه واخلم. دا خو ځنګلي مرغۍ دي، دا به تانه څوکم وانخلي. د دې خبرې سره خان سوچ وکړې. هلکه، زما څومره خیال دی دا کس ټیک وي، ځکه چې ماښام پورې به ناست یم او بل څوک به رانه دا مرغۍ وانخلي، ځکه ځنګلي مرغۍ دي. راشو همدلې ورکړه په 200 روپۍ باندې. بیا هغه کس خان له 200 روپۍ ورکړې او دغه مرغۍ ته یوسي بل خوا سلطان خپل کور خوا ته را روان شي. یا سړیا، دا راته وایې چې نن دې 100 روپۍ وګټلې. صرف 200 روپۍ مې نن ګټلې ښځې. څه صرف 200 روپۍ؟ یا سړی، نو په 200 روپۍ چېرته زمون ګزاره کېږي؟ ځان نه سم ښکاري جوړ کړه ښځې. زه خو ډېر هوښیار ښکاري یم، خو بده نه لګي د ښکار مرغۍ ولې نن سبا ځنګل کې نه معلومېږي. یا سړیه، تا ته زه څه ویم، ته غلط ځنګل ته ورځې که نه؟ د دې کلي شاته بل ځنګل دی، هغه ډېر غټ ځنګل دی، هلته زه ښکار دپاره. یا ښځې، ستا دماغ ټیک دی او که نه؟ د ټول کلي خلک وایي چې هغه ځنګل نه څو ښکار دپاره څه مرغۍ روړي، نو هغه کور والا حالات خرابېږي، نو زموږ کور حالات به بیا ګورې خراب شي. یا سړی، ته لاړ شه، داسې د پخوا زمانې د خلکو خبرې دي پزول. ته شابه زه راغه ځنګل ته لاړ شه د ښکار دپاره. هلته به نوي ناشنا ناشنا مرغۍ ولیدې، د هغه ښکار وکړه او پیسې وګټه. صحیح ده ښځې، چې ته وې نو سبا به زه هغه ځنګل ته د ښکار دپاره لاړ شم. داسې هېڅ خبره نشته. بیا خان سبا باندې سهر وختي هغه ځنګل خوا ته لاړ شي او هلته ښکار دپاره جال خور. خو خان په جال کې صرف یوه مرغۍ راونیوي. یار، دا خو ایله بله یو مرغۍ په جال کې راون قتله. مړه، دا خو هېڅ مزه نشته د دې ځنګلم. خو زه خیر لږ صبر بکم، کېدی شي نورې مرغۍ رونیوم. بیا خان ځان سره هغه یو مرغۍ ونیوي او د نورو مرغو ښکار کوي چې ماښام شي. خو خان هېڅ کار ونه کړي او د هغه جال کې یوه مرغۍ هم ګیره نه شي، نو وایي ځان سره دا ولې یار یو مرغۍ مې په قسمت نشته، یا الله ته رحم وکړي په ما باندې. بیا خان د که ځنګل نه ډېر په پریشانۍ سره روان شي او خان هغه ځای ته ورسي چېرته چې دی کینی او خپلې مرغۍ خرڅوي، نو په دغه وخت کې د ده خوا له کسان راشي او وایي ورته، یا لکه تا ته نو صرف یو مرغۍ ده. خانجي، نن مې په دې ځنګل کې هم د دې یو مرغۍ ښکار کړی دی. یا لکه ریشه ریشه ووایه، دا یو مرغۍ دې د کوم ځنګل نه روړي؟ حقیقت ووایه. خانجي، زه به درته دروغ نه یم، ریشه ریشه به درته ویم. دا ما د کلي شاته هغه ځنګل کې رانیولې دی او تاسو له به صرف په 300 روپۍ باندې درکړم. اخلی یې؟ یا لکه، ستا دماغ ټیک دی او که نه؟ ولې تا ته پته نشته چې د هغه ځنګل نه چې څوک مرغۍ رونیوي او کور کې وساتي، نو هغه کور غر کېږي او تباه کېږي؟ ستا دماغ ټیک دی او که نه؟ خانجي، دا خو د پخوا زمانې خلکو په زول خبرې، تم دا ریشیا منې څه؟ یا لکه، ته ټیک یې او که لیوني؟ ستا دماغ خراب دی. مړه، راځه خانجي چې دنه لاړ شو، دا خو لیوني دي، په موږ د هغه ځنګل مرغۍ را خرڅوي. بیا دکه دوه کسان د دکه ځای نه روان شي او خان دکه شان پریشانه پاتې شي او ځان سره وایي، یا دا خو ماښام شو، زما دا کونتر قرضه نه شوه، دې مرغۍ سره به زه اخر څه کومه؟ یاره، دا خو ماښام شو، زه به کور کې ښځې له څه جواب ورکوم؟ خو زه الله دې خیر کړي. بیا خان دکه مرغۍ ځان سره راونیوي او د خپل کور په طرف را روان شي او کور کې خپلې ښځې ته ټوله کیسه بیان کړي. دا څه وي سړی، اوس به مونږ کوو څه؟ اوس خو د خوراک دپاره هم څه نشته مونږ کره. بس ښځې، زه تاله څه ویم، زه خو ډېر زیات محنت کوم، خو چې بس په قسمت کې هم څه لاسته نه راځي، نو زه څه وکړم ښځې؟ او که نه سړی، ستا خبره بالکل ټیک ده، بس راځه داسې نخر به اوده شو. او کنه ښځې، بس نهر به اوده کېږو، زه ته اوده شه ښځه، درځم او دا کونتر تر لا پنجره کې اچوم. صحیح ده. بیا خان دغه کونتر په پنجره کې بند کړي او نور لاړ شي او اوده شي.
چې کله سخر شي نو د خان خزه را پاسي سره د دانی او هغه وی چې دا بزاغه کونتر لا ورکم چې هغه وګوري نو هغه کونتر د سرو زرو انډه اچولی وی یا سړی دی خو را شدی خو بیا خان را منډه کړی او زر زر راشي او وګوري یا سړی مبارک شه دا وګوره دی کونتر خو د سونی ول انډه اچولی دا دا څه وی خزه دا خو الله تعالی په مونږ باندې ډیر زیات غټ احسان او کمړی خزه او کنه سړی دا ډیره زیاته د خوشحالی خبره ته داسې چلوکه چې د انډه یو سو د زرګر دکان ته ګرانې خرڅه کا بدک کلی کې د سلطان په نوم یو زرګر دکاندار و یا لکه مزدور زه ډیر زیات ستړی شوی یم ته داسې چلوکه دې دکاندار ته ورچه ورته وی ما لکه اړک چې تیار کړه چې اوس کوم دا سستوالی مې ختم شي بیا هغه مزدور چې پسې لاړ شي نو د سلطان دکان د خان هغه د سرو زرو انډه راوړي سلطان وروره دا د سرو انډه د داسې خرڅومه سلطان چې کله د سرو انډه ولیدې نو سلطان اکدم پریشان شي یا لکه خانه د انډه دې کوم ځای نه روړه سلطان وروره دا خبرې پرېږده دا راته وی چې د انډه رانه اخلي او که نه او که اخلي رانه نو دا راته وی په 100 روپې اخلی ویم په 10,000 روپۍ به در نه دا د سونی انډه واخلم د 10,000 روپو اورېدلو سره خان خوشحاله شي صحیح ده سلطانه 10,000 روپۍ ماله راکړه شبه بیا سلطان خان ته 10,000 روپۍ ورکړي او خان د دکه دکان نه لاړ چې د خپل کور په طرف او سلطان هم خپل کور ته راشي او خپلې ښځې ته کیسه بیان کړي دا څه وی سړی هغه سلطان سره دا د سونی وله انډه د کوم ځای نه راغلې هغې خو یو وړوکي شان ښکاري وغه ته څنګه د انډه په لاس ورغلي ښځې ماله څه پته چې دا انډې د کوم ځای نه روړلې بس زم دې له ایران یم چې دا انډه بیچر ته پیدا کړی مونږ له معلومول په کار چې د دار سونی والا نه کم زینه روړي هیڅ ټینشن مکه وو سلطان زه د هغې کور ته زمو د خان خزي سره خبرې کوم په چل کې د خولې نه دا خبر او باتم چې دا سونی انډې د کم زینه را پیدا کړی و او خزي ته لاړه شو معلومات یې وکړه بل خو د خان خزه او خان ناس وي او ډیر زیات خوشاله وي یا سړی اوس خو به مونږ ډیر زیات او زر مالدار شو او کنه خزي زمونږ دا کونتر به اوس روزانه د سونی والا انډه چې وغه به مونږ ګران ریډ باندې خرڅو یا سړی دا کونتر نه دی دا کونتر د کونتر چرته انډې اچي یاره خزي دم ډیره ورانه که کونتر یو که کونتر مونږ ته انډه اچي دا ډیره د مړ کیسې مکوه یا سړی بس ته لاړ شه او په دې خوشحالۍ کې د بازار نه چرته ښکلي خوراک روړو چې په مړه خېټې وخورو صحیح ده خزي تیز غم مه کوه ته دلته کښېنه او زه بازار ته ځم چې ښکلي خوراک تا دپاره روړم بیا خان بازار ته لاړ شي بل خوا دوی کره د سلطان ښځه راشي یا سارا خیر چې ولې راغلی مونږ کره یا جینې تا خو داسې په غوسه مالې ویل چې ولې مونږ کره راغلې ته وې ما تا سره جګړ وکړه ستا احوال تپوس کولو دپاره راغلی سلطان ویل چې خان زمونږ دکان د سونی انډه روړې وه یا جینې دا خو خان هغه ځنګل کې کونتر رانیولې وه هغې انډه اچولې نه هغې نه ده اچولې خوله مې غلطه شوه خوله دی غلطه نه شوه سمه خبرو کماله زه خو چالویم نه زه خو ستا د خور په زیمان هم خبرې پټې ورکه شي بیا د خان ښځه سلطان ښځې ته ټوله کیسه بیان کړي د دې اورېدو سره سلطان ښځه حیرانه او پریشانه شي او د سلطان ښځه بیا لاړه چې یو سلطان ته ټوله کیسه بیان کړي دا ته وی ښځې هغه کونتر د سرونډ اچولې ده دا کونتر خو پټول په کار دي یلی ونیا چې مونږ ولې دې نه پټو ولې مونږ خپله ځنګل ته نه ځو نورې کونترې ولې نه رانیو ښه ډېرې کونترې به رونیو ښه ډېرې د سونی انډې به مونږ ته اچوي یا ښځې ته خو بلکل ټیک وی بس ځان ریډي کوه چې هغه ځنګل ته لاړ شو مونږ هم هغه شان کونتر را ونیو چې د سونی والا انډه اچوي نو بیا به مونږ هم مالدار شو دا انډه به بیا ګرانه ریډ باندې خرڅوو بلکل سړی هغه انډه به ښه ګرانه خرڅوو بیا به سم مالدار شو بیا به زمونږ مزې وي ښځې خبرې پرېږده او ځان تیاروه چې ځنګل خواته روان شو دا کونتر را ونیوو بیا سلطان او د سلطان ښځه د ځنګل خواته روان شي او ځنګل کې کیری ښکار دپاره نو هغې یو کیسه مواز اوري یا ښځې دا خو د شیر اوازې په دې ځنګل کې ودرېدو یا سړیه شیر پرېږده هغه د شیر راغی ځان بچ کوه تخته بیا سلطان او د سلطان ښځه مخکې وي او شیر ورپسې شاته ور روان وي نو په دې کې سلطان او د سلطان ښځه د سیند خواته ورسي یا ښځې سیند ته ټوپ که شابه بله لار نشته بیا دا دواړه سیند ته ټوپ کړي یا سړی وای مال خو لامبو نه راځي اوس به مې سینډو به کي ښځې غم مه کوه مال هم لامبو نه راځي بیا سلطان او د سلطان ښځه په سیند کې ډوب شي او دوی ته د خپلې غلطې احساس وشي دا وه زموږ نننۍ ویډیو امید کوم ستاسو خوښه شوې ده بله ویډیو خو هم ضرور وګورئ